سلامونه می قبول کړی قدرمنو دوستانو، امید لرم چې ټول روغ جوړ او خوشحاله یاستئ. دوستانو، یو ډیره خوندوره قصه در سره شریکوم. د ویډیو تر اخره موږ سره اوسئ. یو سړی له خپلې میرمنې سره زیاته مینه لرله، خو د میرمنې خپل خاوند نه خوښ. له همدې کبله غوښتل چې په خاوند ځان طلاق کړي. یو ورځ یې په یو موضوع بحث کوو، د خاوند له خولې څخه یې داسې خبره ووتله چې میرمنې چوپ کېناسته. خاوند ورته وویل که تر سهاره مخکې دې خبرې راسره ونه کړې نو په ما به طلاق یې. میرمنې چپ شوه او اراده یې وکړه چې تر سهاره به چپ پاتې شم تر څو خاوند مې طلاق کړي او له دنه خلاصه شم. خاوند یې ډیر زیات پریشانه شو. ډیر کوشش یې وکړ چې په میرمنې خبرې وکړي، خو میرمنې هیڅ هم نه ویل او چپ ناسته وه. نو خاوند یې پوه شو چې دا خو طلاق غواړي او همداسې رانه جدا کیږي. نو علماو ته ورغې، ټول ورته وویل که د میرمنې تر سهاره خبرې ونه کړې په تا طلاقه ده، ځکه شرط ستا له خوا ایښودل شوی دی، نو تر سهاره مخکې باید خبرې پرې وکړې. له امام ابو حنیفه رحمه الله سره د دې سړی ناسته ولاړه وه. بیا هلته لاړو او پریشانه کېناستو. امام صاحب ترې پوښتنه وکړه چې ولې داسې پریشانه یې. سړی ورته ټوله کیسه بیان کړه. امام صاحب ورته وفرمایل چې طلاق به نه واقع کیږي، بې غمه اوسه. سړی خو مطمئن شو، خو نورو علماو د امام صاحب په حکله بد رد ویل شروع کړل چې امام صاحب حرامو ته حلال ویل غواړي. دا خو ښکاره خبره ده او امام صاحب وایي چې طلاق به نه واقع کیږي. امام صاحب داسې وکړل چې کله سهار ته نیم ساعت پاتې شو نو مسجد ته لاړو او په لوړ غږ یې د تهجد لپاره اذان شروع کړو. هغه ښځې چې اذان واورېدو نو خبرې شروع کړې او خاوند ته یې وویل چې سهار داخل شو او زه په تا طلاقه شوم. خو چې تحقیق وشو نو ورته معلومه شوه چې د سهار وخت نه دی داخل شوی، دا اذان خو د تهجد لپاره و. بیا نو علماو او خلکو ومنل چې امام ابو حنیفه رحمه الله فقیه هم دی او تدبیر کوونکی هم دی. دوستانو، له دې واقعې نه د امام ابو حنیفه رحمه الله د ذهانت اندازه لګولی شو چې هغه څومره ذهین او قابل انسانو. دوستانو، که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو مهرباني وکړئ خامخا در سره لایک کړئ چې تاسو ته نورې همدغسې ښایسته ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو ترې خوند او زده کړه وکړئ. ډیره مننه.